الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد ير محترم زمون دننني درس آغاز د سورة انعام د آیت نمبر 151 نکیگی یوصل یو پنزوس آیت د سورة انعام قل او آیا اے پیغمبر دیوتا تعالو راشی اتلو چز اولولم بیان کم ما اغس حرم ربکم چ حرام کڑی دی رب ستاسو علیکم پتاسو باندی اللہ تشرکو بیہی شیئا دا دری آیتونا تاسو سی رزان سر یاد وساتے دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وصیت دے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چه سوگ غواڑی چه در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغا وسیعت توگوری چه کم وسیعت بان در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مہر لگے دلے دے نو آغا دے دا دری آیتون اولولی پا دی دری آیتونو کے لس خبری بیان شوی دی او دی وجن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو بل حدیث کی فرمائی چا چه دی لسو خبرو دا چکم دی دری آیتونو کی بیان دی دی ما تا زمانت راکو نو زوت الجنت زمانت ورکوما د دی وجن د دی دریو آیتونو کی چکم مضمون دے داغی دی لوی اہمیت دے نو فرمائی و تو وایا چ تاسو راشی چ ز اولولم بیان کم تاسو تا اغس چ تاسو رب پ تاسو باندې حرام کړی دی اغس دی اللہ تشرکو به شیئا چ دا اللہ سره بشرک نہ کوی و بالوالدین احسانا او د مور پلار سره به خسلوک کوی ولا تقتلوا اولادکم او تاسو به نوجنی خپل اولاد من املاق د غربت او د فقر د وجنه نو ګوره شرک به نه کوی نو شرک کول حرام دی د والدینو سره به خسلوک کوی نو بد سلوکی حرام ده خپل اولاد به د فقر د وجنه نوجنی نو وجل حرام دی نحن نرزقکم مونږ رزق درکو تاسو ته و ایاهم او اغوی ته هم ولا تقربوا الفواحش
او منز دی کی گئی تاسو بے حیائی تا کبیرہ گناہونو تا لکا زنا وغیرہ ما ظہر منہ و ما بطن اغا چخکاری داغینا او یا پٹی نو پٹو خکارا ٹول دا بے حیائی کارون تا بدا نز دی کی گئی نو نز دی کی دل دیتا حرام ولا تقتل النفس اللتی او نب وجنی تاسو اغا نفس حرم اللہ چا اللہ داغ وجل حرام کری دی الا بالحق مگر پا حقا یعنی چی اسلامی دا وجلو حکم کری ذالکم وسواکم بیهی دا چی سدی اللہ دا دی خبرو تاکیدی حکم کی تاسو تا لعلکم تعقلون دی دا پارا چی تاسو دا عقل نکار و اخلی پووشی ولا تقربو مال الیتیم او منز دیکی گئی تاسو مال دا یتیم تا یعنی مخوری الا باللتی ہی احسن مگر پا آغا طریقہ چاغا خطری قی یعنی د یتیم پایدای پکی حتی یبلغ اشده تر دی چې ورسی کی آغا بلوغ تا سن رشد تا و اوف الکیل او پرکی پیمانا والمیزان او طول بالقسط پا انصاب بانے قسط حقیقی انصاب تا ویلے کی گی لا نکلف نفسا الا وسعها تکلیف نور کو مونگا حس یو نفس تا مگر مطابق دا طاقت داغا وإذا قلتم أو كل جتاسو خبري كوي فعدلون دا عدل خبري كوي عدل دا توحيد خبري دا رشتياو خبري ولو كان ذا قربا إن دا انصاب خبره كوي اگر كدا خبر دا چا خلافي اغا رشتداري وبعهد الله أوفو أو دا الله پا وعدباني پورا والي وكي نواده پورا كي ذالكم دا خبري چكم بيان شوي وسواكم بهي اللہ دا دی تاکیدی حکم تاسو تدر کرده دے لعلکم تذکرون دے دا پارا چا تاسو نصیحت واخلی و انہا دا سراطوی مستقیمن او دا زمان نیغ لار دا مستقیمن منا نیغ لار دا دا ہدایت لار دا اسلام لار فاتبعوهو نو دا دی تابداریو کئی ولا تتبعو السبولا او مور پسی کے گئی پڑیرو نورو لارو چکم دا دی لار مخالفی دی فتفرق بكم عن سبيله نو کدا دی لار دی لاو په بل لار روان شوی نو جدا به کتاب سواغا د لار د الله نه د دین د الله نه ذالکم دا سچ بیان شو ذکر شو وسواکم به الله د دې تاکیدی حکم کړی دی تاسو ته لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو بچی د ګناهونو نه نو د الله د عذاب نه بچی ثم اتینا موسی الكتاب بیا ورکړو مونږ موسی علیہ السلام ته کتاب تماماً د پاره د پوره کولو د نعمت د تکمیل نعمت علی الذی په هغه چا باندې احسن احسن معنی چې ښه عمل یې وکړو نیکي وکړله یعنی دا حکمونه ټول قائم کړل و تفصیلا او بیان لکل شیء د هر شی چې کوم ته په دین کې حاجت وي و هدن و هدایت و رحمت و رحمت لعلهم بلقاء ربهم د دې د پاره چې دوی د خپل رب په ملاقات یعنی د آخرت په ورځ یؤمنون ایمان راوړي وهذا کتاب او دا کتاب دی انزل دا قرآن انزلناه نازل کړی دی مونږ دلره مبارکن چې دا مبارک دی برکت والا دی فاتبعوه نو د ده تابعداري وکئ واتقوا او تقوا اختیار کی ځان د نافرمانی نه بچ کی لعلکم ترحمون دې د پاره چې پتا سو رحم وشي ان تقولو دا د دې د پاره د بیان وکو چې تاسو بیا دا وایي چرته انما انزل الكتاب چې دا باندې بیا وکي چې بهشک نازل کړه شوی او کتاب علی طائفتین په هغه دوه ډلو باندې یعنی په یهودو په نسوارو باندې من قبل نازمون مخکی وَإِن كُنَّا دا ان مخفف من المستقل دیتا ہوئی فاصل کی انو او یقیناً و مونگا عن دراستهم دا الوستو دا دینا لغافلین دا دیونا دا دیو چکم لوستل کول نو مونگ تیسا پتا نو لگی دلی بے خبرو او تقولو یا داو آئی بیا تاسو لو انا انزل علینا الكتابو چکا چرتا نازل کرا شوئے پا مونگ بانی کتاب لکننا اہدا منهم نو مونگ با دیر زیاد پا ہدایتو دا دیونا فقد جا اکم بینتن نو یقینا راغی تاسو تا بینا دلیل یعنی حجت من ربکم ستاسو دا رب دا طرفنا و هدن و ہدایت و رحمتن و رحمت فمن ازلمو نو سوک دا دیر لوی ظالم ممن دا اغچانا
کذب بآیات الله چې هغه د الله د آیتونو تکذیب وکي وصدف عنها او د دین اعراض وکي مخ واړی سنجزي الذين زرد چې بدله به ورکړو موږ هغې کسانو ته یصدفون عن آیاتنا چې هغوی اعراض کوي مخ اړی زموږ د آیتونو نه سبو ته ورکو سوء العذاب بد عذاب یعنی سخت عذاب بما كانوا يصدفون په سبب د دې چې دیو اعراض کوو مخ یې اړو زموږ د آیتونو نه هل ينظرون دا هل په معنا د ما باندې دی انتظار نه کوي دیو الا ان تأتيهم الملائکه مگر د دې خبرې چې پرښتې ورته راشي نه مگر د راتلو دیو ته د پرښتو انتظار کوي د دیو د روحونو د قبض کولو لپاره دی چې مرګ راشي او یأتي ربک یا راشي ربستا یعنی عذاب راشي یا قیامت راشي یوم او یأتي بعض آیات ربک او یا راشي بعضی نخې د ربستا یعنی چې هغه علامت د قیامت یوم یأتي بعض آیات ربک په هغه ورځ باندې چې رابشي بعضی نخې د ربستا لا ينفع نفسا ایمانها نو نفع به نه ورکوي هیڅ یو نفس ته د هغه ایمان راوړل لم تکن آمنت من قبل چې ایمان یې د دې نه مخکې نه یې راوړی او کسبت فی ایمانها خیرا یا هغه نفس چې نه یې کړی د خپل ایمان په حالت کې سه نیکي ګوره د آیت د لفظي ترجمې په لحاظ سره لږ ونې مشکل دی نو چې غوږ ورته کې ډېر په اسانه مطلب یې دا دی چې کله د الله د طرف نه د قیامت علامات راښکاره شي او قیامت را روانې راورسي نو بیا چې اوسه پورې چا ایمان نه یې راوړی نو اوس ایمان راوړل پیدا نه کوي یا ایمان راوړو لیکن سه نیکي پکې نه وکړې نو اوس به نیکي کول سه پیدا نه کوي قل انتظرو ته ورته ووایه چې انتظار کوئ دا چې کوم څیزونه بیان شو په دې کې د یو انتظار کوئ انا منتظرون یقینا موږ هم انتظار کوونکي یو تاسو باندې عذاب ان الذين فرقوا دينهم یقینا هغه کسان چې تقسیم کړی دی ټوټې ټوټې کړی دی خپل دین وکانو شیعا او دیو ډلې ډلې جوړ شوي لست منهم فی شیء ته د دیو نه نه یې په څه شي کې یعنی ستا د دیو سره هیڅ څه واسطه نشته انما امرهم الی الله یقینا د دیو معامله حواله د الله ته ثم ينبئهم بیا به خبر کړي دیو بما په هغه څه باندې کانو یفعلون چې دیو کول من جاء بالحسنتی چا چې راوړله نیکي دا با چې کله راشي له جا اثر نو بیا مراد راوړل یا راوستلی نو چې څوک زی عقل زی روح دی نو راوستل او چې کوم جامد شي د نو راوړل چا چې نیکي راوړله فله عشر امثالها نو دا هغه دپاره لس چنده اجر دی نو کوشش پکار دی چې نیکۍ ځان سره ویسو ومن جاء بالسیئت او چا چې ګناه راوړله فلا یجزا نو بدله به نه ورکړی کیږي الا مثلها مگر پشان داغې وهم لا یظلمون او د دیو سره به هیڅ زیاتی نه کیږي قل ته ورته ووایه اننی هدانی ربی یقینا ما ته خو هدایت کړی دی زما رب الی صراط مستقیم طرف د لارې نیغې ته هغه څه شی دی نیغه لاره دینا قیما چې هغه دین دی مستقیم معتدل ملت ابراهیم حنیفا چې هغه ملت یعنی دین د ابراهیم علیه السلام دی حنیفا یکسو وما کان من المشرکین او نو هغه د مشرکانو نه یعنی هغه مشرک نو قل ورته ووایه ان صلاتی یقینا زما عبادتونه بدنی عبادتونه و نسوکی او زما قربانی یعنی مالی عبادتونه و محیای او زما ژوند و مماتی او زما مرگ لله رب العالمین خاص دا الله دپاره دی چې رب العالمین دی لا شریک له نشتره د هغه هیڅوک شریک په دی کې و بذلک امرتو او ماتم د دقې حکم شوی دی و انا اول المسلمین او زه د ټولو نه اول مسلمان ما د دې امت نه قل ته ورته ووایه اغیر الله ابغی ربا آیا سوا د الله نه زه طلب کم بل رب تلاش کم بل رب و هو رب کل شی او دغه الله رب د هر شی دی ولا تکسب کل نفس او نکی هیڅ یو نفس انس ګنا الا علیها مگر بوج بم پاغی ولا تزر وازره او نباری یو بارون کې نفس یعنی یو ګناګار وزره اخرى بوج د بلچا یعنی یو ګناګار د بل ګناګار بوج نشي بارولې او هیڅ یو
کس د بل چا بوج بارولی نشي نشي وړی. هر سړی به خپل بوج په خپله اوچتوي، هر ګناهګار به د خپلو ګناهونو بوج په بل چا نشي ور اچولی، بلکې په خپله به اوچت کړی. ثم الی ربکم مرجعکم، بیا ستاسو رب ته واپسی ده ستاسو. فینبئکم، نو هغه به خبر کړي تاسو بما کنتم فیه تختلفون، په هغه څه باندې چې تاسو په هغې کې اختلاف کو. وهو الذي يدعى الله غزات دي جعلكم خلائف الارض، چگر زولی ی تاسو خلیفگان پزمک کی جانشینان. ورفع بعضكم فوق بعض درجات، او چتکڑی دی بعض تاسو لرا پا بعض بانی درجی، یعنی مال مرتبہ رزق وغیرہ دا طول. لیبلوکم، دا دستر پارا چ ازمائشو کی پتاسو باندی پسکی فی ما آتاکم، چی سی تاسو درکڑی دستاسو امتحانو کی. ان ربک سریع العقاب، یقیناً ستا رب دیر جلد تیز عذاب ورکون کے دے کلچو واری. و انہو لغفور الرحیم، او یقیناً دا اللہ بخون کے او مہربان دے. سورة الاعراف دا مکی سورت دے، دا سورہ سواد نپس نازل شوے دے. پا ترتیب دا تلاوت کی وم نمبر دے، او پا ترتیب دا نزول کی یو کم سلوی ختم نمبر دے. دا دی صورت مضمونم دعوت دا رسالت دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم صاد، حروف مقطعات، معنی نشت دے، مراد دے، دا مراد است دے، پا مراد با دے اللہ پوہ دے. کتاب دا کتاب دے، انزل الیک چتا تا نازل کرے شوے دے. فلا یکن فی صدرک، نو ندیوی ستا پزڑکی حرجن سا شک سا تنگی سا ججک من ہو دا دینا. لتنزر بیہی، دار دید پارا نازل کرے دے چتا خلق ویرے، یعنی منکرین دا دی پزریہ بندی. و ذکرا، او دا یاد دیہانی دا نصیحت دے للمؤمنین دا مومنانو دا پارا. اتبعو ما انزل الیکم، تابداری وکی دا اغس چکم نازل کرے شوے دے تاسو تا. بر ربکم، ستاسو دا رب دا طرفنا، یعنی کتاب و سنت. ولا تتبعو، او تاسو تابداری وکی مکوی من دونی سوا دا اللہنا. اولیاء دا دور سر پرستانو، قلیلا ما تذکرون، دیر لگ تاسو نصیحت اخلی. دا قلیلا سر چما راشی دلتا پتیسی زیکی دا ما دا دی قلیلا یو نکره ده دیر تاکید ده پر راغلی ده نمانه بدهی دیر لگ نصیحت اخلی تاسو. و کم من قریتین، او دیر ده کلووالونا اهلکنا ها چاغمونگا هلاک کردی دی. فجا اها بأسونا، یعنی کل اهلکنا ها مانا چه مون داغی ده هلاک کولو کل اراده وکڑا. فجا اها بأسونا بیاتن، نراغی اغویت زمون عذاب بیاتن ده شپی. او هم قائلون، یا دیو قیلو لک ولی، یعنی ده ورزی ودو. فما کان دعواهم، نو نو آواز دا دیو پکار او چغ دا دیو از جاءهم بأسنا کل چراغ دیو تزمونگ عذاب. الا ان قالو، مگر دیووی انا کننا زوالمین، یقنا من ظالمانو. فلنسألن الذین ارسل الیهم، نو خام خاطا پوس بوکو مونگ داغی کسانونا چکم لگلی شویو دیو تا، یعنی دا پیغمبرانونا. ولنسألن المرسلین، یعنی دا اغی کسانونا بمونگا تا پوسکو خامخا ارسل الیهم چی دیو تا لیگلی شویو، یعنی قومونا ارسل الیهم چی دیو تا پیغمبران لیگلی شویو. ولنسألن المرسلین، او خامخا تا پوس بکو مونگا دا پیغمبرانونا هم، یعنی دا خلکونا با تا پوسکو چی سجوابا مرکڑو، دا پیغمبرانونا با تا پوسکو رسولی موکنا. فلنقصن علیهم بعلم، نمونگ با بیان کو دیو تا، یعنی دا دیو مخیطا بی علمین دا خپل علمنا، یعنی زمونگ علم دے پا هر سباندی. وما کننا غائبین، او مونگا غائب نو، کلا چی پیغمبرانو تبلیغ کو او کلا چی خلقو جوابو نورکول، نمونگا غائب نو بلکی مونگا اوری دل مونگ تا پتوا. والوزن یوم ایدین الحق، او وزن پا دغا ورز دا اعمالو حق دے، دا اعمالو وزن بکیگی. نو یو معنی دا دی دادا چی دا اعمال و وزن دا قیامت پا ورز حق دے خامخواب کی گی. بلا معنی دادا والوزن یوم ایزین الحق، او وزن با پدغ ورز صرف دا حقی، یعنی حق با وزنی، نیکی با وزنی، دا گناہ با حص وزن نی. فمن سقلت موازینوهو، نو دا چاچی درنیشوی تلی، فا اولائک هم المفلحون، نو دق خلق کامیاب دی.
ومن خفت موازينه او د چا چې سپک شوې تلې فاولئک الذین خسروا انفسهم. نو دا هغه کسان دي چې تاواني کړي دي دوی خپل ځانونه بما کانو بآیاتنا یظلمون، په سبب د دې چې دوی زموږ په آیاتونو باندې ظلم کو، یعنی انکار یې کو د هغې نه. ولقد مکناکم، او یقینا مونږ ځای درکړی تاسو ته، طاقت هم درکړی تاسو ته، فی الارض، په ځمکه کې، دا مکی والو ته الله فرمایي، وجعلنا لكم وغرزولی دی مونږ تاسو دپاره فیها، په دې مکه کې، معایشه، سامان د عیش، سامان د ژوند، یعنی تاسو ته مونږ دلته کې سامان د ژوند درکړی دی، هغه ټول سهولتونه چې بل هیچ چاته نه دي میلاو، مکی والو ته میلاو دي. قلیلاً ما تشکرون، دلته دا ما د قلیلاً د تاکید دپاره راغلی، ډیر لږ شکر ادا کوئ تاسو. ولقد خلقناکم، او یقیناً تاسو مونږ پیدا کړی، یعنی ستاسو پلار آدم هم پیدا کو، ثم صورناکم، بیا هم شکل درکو تاسو ته، ثم قلنا للملائکة، بیا مو پرشتو ته اسجدوا لآدم، سجده وکی آدم ته، فسجدوا، نو دیو سجده وکړه، الا ابلیس، مگر ابلیس ونه کړه، لم یکن من الساجدین، ته د سجده کوونکو نه نشو، یعنی سجده ونه کړه. قال نو الله ورته فرمایل، ما منعک، ته څه شی منع کړی الله تسجد، چې تا سجده ونه کړه. د دې د دې اند وجه نه چې الله کې اند راغلی دی، د دې بامحاوره ترجمه چې کوئ نو داسې به کوئ، الله ورته ووي، ما منعک الله تسجد، ته څه شی منع کړی د سجدې کولو نه. نو په دې معنا مطابق به الله زائد راشي، څنګه چې مفسرین وایي، نو ته څه شی منع کړی د سجدې کولو نه. از امرتک، کله چې ما تا ته حکم کړو. قال نو ده ووي، انا خیر منه، ابلیس وی زه د ده نه غوره یم، خلقتنی من نار، زه دې پیدا کړی یم د اور نه، و خلقته من توین، او دی دې پیدا کړی د خاورې نه، نو زه د ده نه بهتر یم. قال نو ده الله ورته ووي، فهبط منها، نو ته کوس سره دې جنت نه، فما یکون لکه، نو تا ته هیڅ حق نشته، ان تتکبر فیها، دا چې ته تکبر وکړې په دې کې، با محاوره معنی به داسې، تا ته حق نشته د تکبر کولو په جنت کې، دا د تکبر ځای نه دی. فخرج، نو ته وزه مین د دې جنت نه، انک من الصاغرین، یقینا ته به ذلیل یې. صاغر ویلی کېږي هغه چاته چې په ذلت باندې راضي شي په خپله. قال انظرني، دوي ابلیس، انظرني، ما ته مهلت راکه، الى يوم يبعثون، تر ورځ د دوباره راپاسېدو پورې. قال الله ورته وي، انک من المنظرین، یقینا تا ته مهلت درکړی شو، خو قرآن کریم کې بل ځای فرمایي، الى يوم الوقت المعلوم، تر یو خاص وخت معلوم وخت پورې ستا مطالبه ونه منلی شوه، چې ټول خلک مړه کېږي ته به مړ کېږي. قال نو دوي، فبما اغویتني، نو په کم سبب چې تا زه گمراه کړم، په بما، په هغه سبب اغویتنی چې زه په گمراه کړم، یعنی سبب څوک دی؟ آدم علیه السلام دی. لأقعدن لهم، خامخا زه به کینم دیو ته، د دیو په تاک کې، صراط وکل مستقیم، ستا په نیغه لاره کې، یعنی زه به ورته کینم او گمراه کوم به. ثم لآتینهم، بیا به زه راځم دیو ته، من بین ایدیهم، د دیو د ښی طرف نه، و من خلفهم، او د شاره طرف نه، من بین ایدیهم، د مخه د طرف نه، بین ایدی مخه، و من خلفهم، او د شاره طرف نه، وعن ايمانهم، او د ښی طرف نه، وعن شمائلهم، او د ګس طرف نه، ولا تجد اکثرهم شاکرین، او بیا به نه مومې ته دیو د دیو اکثریت شکر گزار، یعنی مؤمنان به نه، موحدین به نه. قال نو الله ورته وي، اخرج منها، اوزه ته د دې جنت نه، مذءوما بدحالا، مدحورا، شړلی شوی، لمن تبعک، یقین ساته، لام د تاکید دپاره دی، خامخا هغه چا چې ستا تابعداري وکړه، منهم د دیو نه، لأملأن جهنم، نو خامخا به زه ډک کم جهنم، منکم، ستاسو نه، اجمعین، د ټولو نه، یعنی تابع مطبوع ټول به زی وته. و یا آدم، بیا مو وی، اے آدم، اسکن، ته اوسیږه، انت، ته و زوجوکا، او ستا بیبی حوا، الجنت، په جنت کې، فکلا من حیث شئتما، نو تاسو خورئ د دینه چې من حیث شئتما، د کوم ځای نه خوښئ، ولا تقربا، او مه نږدې کېږئ هذه الشجرة، دې ونې ته، فتکونا من الظالمین، نو تاسو به د ظالمانو نه شئ، ظالمان به جوړ شئ. فوسوس لهما الشیطان، نو وسوسه واچوله دې دواړو ته شیطان، لیبدی لهما، ګوره فوسوس لهما، خلک چې وایي اسرائیلي روایت دي، چې اول ورغې حوا ته وسوسه واچوله، نو هغې
په خپل رائے باندې قائل کړه نو بیا غي آدم علی السلام ته خبره کړې و دا غلطه خبره ده شیطان په خپل دی دوړو ته وسوسه چولې و لیبدی له ما د سره پاره دې د پاره چې ښکارا کې دیو ته ما اغسو وریا عن سوئاتهما چې پټ دی د دیو عورتونه عن سوئاتهما یعنی چې د دیو کوم عورتونه پټ دی د دیو نه من سوئاتهما د دیو د عورتونه یعنی عورتونه من د بیان د پاره راغلي دي وقال ورته وی ما نهاکما نه یې منه کړي تاسو دواړه ربکما ستاسو رب عن هذه الشجره د خوړلو د دیونې نه الا ان تکونا ملکین مگر دا د دې لپاره چې تاسو به پرښتې جوړ شئ ملائک او تکونا من الخالدین یا به تاسو دلته بیا همیشه همیشه اوسیږئ یعنی د جنت نه بیا نه شئ وتی د دې وجنه الله منه کړي وقاسمهما او دې شیطان قسم وخوړو دیو ته انی لکما لمن النصحین چې بهشکه زه تاسو لپاره ډیر زیات رښتینی خیر خوایم فدلهما بغرور فدلهما نو د ان دی شیطان مایل کړل دا دواړه بغرور په خپل دوکه او پریب باندې فلما ذاق الشجره نو کله چې دی دواړه دا ونه وسکله بدت لهما نو ښکارا شو دیو ته سوئاتهما د دیو عورتونه وتوفقا شروع شو یخصفانې چې لګولي چپکا وهلي علیهما په دې خپلو عورتونو باندې من ورق الجنه د پاړو د جنت نه یعنی د جنت پاړې را شو کولې د ونو په خپل بدن باندې لګولې چې پټې کې وناداهما ربهما او آواز وکړو دیو ته د دیو رب الم انهکما عن تلکما الشجره آیا نوی منه کړي ما تاسو د دغې ونې نه یعنی د دې د خوراک نه واقل لکما یعنی او ما نوویلي تاسو ته هغه الم بلګوئ او آیا نوویلی ما تاسو ته ان الشیطان لکما عدو مبین چې شیطان تاسو د پاره ښکاره دشمن دی قالا نو هغوی وی د دواړو ربنا ای زمونږ ربه ظلمنا انفسنا موږ ظلم کړی دی په خپلو ځانونو باندې چې ګناهونه هم کړي و ان لم تغفر لنا او که ته بخنه ونه کړې موږ ته و ترحمنا او رحم ونه کړې په موږ باندې لنکونن من الخاسرین نو خامخا موږ به یو د تاوانیانو نه د تباه شو نه قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو دا اوس حکم الله کی کنه کوس شی دا کوزیده دا تکمیلی منشا د پاره دی رقم سره پاره چې ادم پیدا شوو بعض استاسو د بده بعض د پاره دشمنانی ولکم فی الارض مستقر او استاسو د پاره پزمکه کی زیده قراری ومتاع الی حین او سامان بی تر یو وقت مقرره پوره قال نو الله ورته وی فيها تحيون په دې ځمکه کې به تاسو اوسېږئ و فيها تموتون او په دغه ځمکه کې به مړ کېږئ و منها تخرجون او د دغه نه به تاسو راوستې کېږئ یا بني ادم اے د ادم اولاد قد انزلنا عليكم لباسا یقینا نازل کړی دی موږ په تاسو باندې لباس جامه یعنی پیدا کړی دی تاسو لپاره او دا جامه د څه لپاره ده یواري سوئاتکم چې دا پټ کې ستاسو عورتونه وریشه او خایسم ورپکې دی ولباس التقوى او تقوى لباس جامد التقوى يعني ايمان او حياء ذلك خير دا ډیر غره ده ذلك من ايات الله دا جامد الله ده نخونه ده لعلهم يذكرون دې لپاره چې دوی نصيحت واخلي يا بني ادم اي دا ادم اولاد لا يفتننكم الشيطان ففتنه کې دی وانه چې تاسو شیطان یعنی دوکه دی کې تاسو شیطان کما اخرج ابویکم من الجنه لکه څنګه چې تاسو پلار راستلې د جنت نه ينزع عنهما لباسهما نو کوزي کړي وي دا غي نه دا غي جامې لیوريهما د دې لپاره چې وخې دي دواړو تسوئاتهما عورتونه د دیو انه يراكم هو وقبيله یقینا دا شیطان یعنی تاسو هو دی وقبيله د ده قبیله د لخکرې من حيث لا ترونهم دا هغه ځینه چې تاسو یې نه وینئ انا جعلنا الشیاطین یقینا ګرځولي دي موږ شیطانان اولیاء سرپرستان ملګري مددګاران للذین لا یؤمنون دا هغه کسان د پاره چې هغوی ایمان نه راوړي و اذا فعلوا فاحشه او کله چې دوی وکړي فاحشه بېحیایي قالوا دوی وی وجدنا علیها آباءنا موږ موندلي دي خپل پلار نیکه په دې باندې چې دا کار یې کوو
والله امرنا بها بل ظلم داکی چوی او الله متر دی حکم کړی دی قل توړت وایا ان الله لا یامر بالفحشاء یقینا الله د به حیاي حکم نکي اتقولون علی الله ایت سوای په الله بنی ما غس لا تعلمون چې تاسو په خپل نه پویږي قل توړت وایا امر ربي بالقسط زما رب یعنی الله د شرک حکم نه کړی زما رب حکم کړی د انصاف د عدل وأقيموا وجوهكم أو سيدك يخفل مخون عند كل مسجد فوقت هر مسجد كي دا مسجدنا دلتا مراد دادي چه دا منزة زي أو دا منزة وقتنا دا هر عبادت پا وقت كي دلتا مراد دي سوائي دا هر عبادت پا وقت كي يخفل التوجو الله تبرابر كي نو كما عبادت دا توجو دا خالي دا غب عبادت ني ودعوه دا الله را بلی مخلصوین له الدین چې خالص کون کی داغه لپاره دین عبادت یعنی تاسو په عبادت کې او په دعاګانو کې اخلاص ضروری دی کما بدأکم تعودون لکه څنګه چې الله تاسو په اول ځل پیدا کړی وی تعودون د قصې په بیا دوباره پیدا کړی کیږي فریقا هدا یو ډله ستاسو نه هدا یعنی هداهم الله الله ته هدایت وکړو وفریقا او یو بل ډله حق علیهم الضلاله چې لازم شوی دی په هغوی باندې ضلالت او ګمراهي انهم اتخذوا الشیاطین اولیاء یقینا دوی نیولي دي شیطانان دوستان من دون الله سوا د الله نه ویحسبون انهم مهتدون او دوی دا خیال کوي چې دوی په هدایت دي یا بني آدم ای د آدم اولاده خذوا زینتکم واخلی زینت خپل یعنی ځان ښایسته کوي عند كل مسجد با ده هر موز پا وقت کی ده هر موز پا وقت کی وکلو خری وشربو سکی ولا تصرفو او اسراف مکوی انه لا يحب المسرفين یقینا الله محبت نکی ده حد نر تجاوز کون کسرا قلت ورتو وایا من حرم زینة الله چا حرام کړی دی زینت د الله التي اغا اخرج لعباده چې د خپلو بندگانو د پاره غرا وستلې دی یعنی کوم چې حلال خایست زیب و زینت دی نو خود ناجایز نه دی و طیبات من الرزق او هغه پاکیزه رزق یعنی حلال رزق قل ته ورته ووایه هی للذین آمنو دا زینت او دا رزق دا چې څومره څه دي کنه دا رزق ټول وسایل هی للذین آمنو فی الحیات الدنیا دا د هغې کسانو دپاره دی چې ایمان یې راوړی دی په دې نږدې ژوند کې نو دا د هغوی دپاره خاص دي په دنیا کې او د کافرانو دپاره هم دوی ورکوي ورته صرف ذکر الله دلته ونه کو او خالصته یوم القیامه خالص به یوازې د دوی دپاره د قیامت په ورځ نو دا جمله په دې دلیل دی چې په دنیا کې د کافرانو دپاره هم دغه رزق شته دی څومره څه چې میلاویږي بلکې کیدی چې الله ورته ډیر ورکي کذلک نفصل الآیات همدغه رنګه یې بیانو مونږ آیتونه لقوم يعلمون د پر دغه قوم چې هغوی پوهیږي یعنی د دنیا دا نعمتونه او د خوشحالۍ او د آخرت خوشحالۍ دا دواړه د مؤمنانو دپاره دي او د آخرت خوشحالۍ خالص د مؤمنانو دپاره ده د دنیا خوشحالۍ کې کافران هم شریک دي قل ورته ووایه انما حرم ربي الفواحش یقینا زما رب خو د بې حیايۍ کارونه حرام کړي دي لکه زنا شوه نوره بدکارۍ شوې بد اخلاقۍ شوې کبایر ګناهونه ما ظهر منها وما بطن اغا چی خکاره بیو که پتی نی پتا بی حیائی که خکاره بی حیائی والاسم و گناه حرام کرده والبغی بغیر الحق او نا حق ظلم حرام کرده و ان تشرکو بالله او دای حرام کرده جی شرک کول ستاسو دا اللہ سرا ما لم ينزل به سلطانا اغا چی اللہ ندر علی گلی پاگی بنیس دلیل یعنی دا شرک حس دلیل نشته و ان تقولو علی اللہ او دا د دې لپاره چې تاسو چرته دا بیا ووایئ په الله باندې ما لا تعلمون وان تقولوا على الله ما لا تعلمون یعنی الله چې څه حرام کړي دي کنه نو فواحش حرام کړي دي شرک حرام کړی دی او دا وینا ستاسو حرام کړی دی په الله باندې کوم باندې چې تاسو په خپله نه پوهیږئ یعنی دې تاسو ته پته هم نشته دی دا چې کوم د انعام او د حرص د فصلونو د نسلونو په باره کې تاسو کوم د حلال او د حرام خبرې کړې دي نو دا خو په دې تاسو نه پوهیږئ چې الله دا ویلي دي نو دا مه کوئ ولکل امت اجل او د پاره د هر امت یو نیټه ده یو د
یو اندازه مقرر ده یو وخت مقرر ده فاذا جاء اجلهم نو کله چې راشي هغه نیټه د دیو لا یستأخرون ساعة نو نه به وروسته کیږي دیو یو ساعت ولا یستقدمون نو نه به مخکې کیږي یا بنی آدم ای د آدم بچو اما یأتینکم کم چې راشي تاسو ته رسولون پیغمبران منکم ستاسو د جنس نه یقصون علیکم آیاتی چې بیانې تاسو ته زما آیاتونه فمن اتقا نو چا چې تقوا اختیار کړی دی ځان یې د شرک نه بچ وساتو و اصلح او خپل عمل صالح کو فلا خوف علیهم نو نه به وي سیره په دیو باندې ولا هم یحزنون او نه به دیو غمجني والذین کذبوا بآیاتنا او هغه خلک چې تکذیب یې کړی زموږ د آیاتونو واستکبروا عنها او تکبر یې کړی د دې نه یعنی ایمان یې را نه وړون دا تکبر دی فاولئک اصحاب النار نو دغه اور واله دي هم فيها خالدون دي وبدي كه هميشه هميشه فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا سوق در ډیر لوی ظالم ده هغه چانه چاغه وتړی په الله باندې دروغ او یعنی شریک ولا جوړ کی او کذب بآیاته یا دغه آیتونو تکذیب کی یعنی د قران اولئک دغه خلق ینالهم نصيبهم من الكتاب رسیږي بدیوتا هغه خپل برخه من الكتاب د کتاب نه یعنی چې کومه برخه په لوح محفوظ کې تاره لپاره د مخکې د لیکلې شوې ده هغه راته میلاویږي حتی اذا جاءتهم رسلنا تر د دې پورې چې راشي دوی ته زموږ په استازي یعنی ملائک راشي د ملک الموت کارندگان او څه کوي یتوفونهم چې دوی فوت کوي یعنی روحونه قبض کوي قالوا دوی به وایي اینما کنتم تدعون من دون الله قالوا دوبوي اينما دا پرشتي وته وي ملائک چې راشي د دیو د روحونو د قبض کولو د پاره چرته دی هغه څه كنتم تدعون من دون الله چې تاسو د الله نه بغیر راغوښتل قالوا دوبوي ضلوا عنا اخو زمونه ورک شو وشهدوا على انفسهم او گواهی به وکړي دوی په خپلو ځانونو انهم كانوا كافرين چې واقع دي کافرانو قال ادخلوا في امم د قیامت پورز به دوی ته وویلی ووایي ننوځئ تاسو شامل شئ په هغه جماعتونو کې ننوځئ د هغې جماعتونو سره قد خلت من قبلکم چې کوم تاسو نه مخکې تیر شوي دي من الجن والانس چې هغه جناتو انسانانو فی النار په اور کې ځئ لاړ شئ د خپلو ملګرو سره اور ته ننوځئ الله دې موږ د اور نه وساتي كلما دخلت امه نكلت داخل بشي وجماعت لعنت اختها نو دیو بل لعنت وی پخپل پیشرو بنی اختها خور یعنی چکم دیو نه مخ کی دو زخت تلی حتى اذا دارکو فيها تر دی چکل دیو ټول جمشی په دی دو زخ کی جميعا ټول په یوزه کله چ دیو جمشی فيا په دی دو زخ کی جميعا ټول قالت اخراهم لاولاهم ابو يا رستنی مخکنوته دی رستنی مخکنونه مراد رستنی هغه خلق دی او مخکنی چې کوم په دنیا کې د گمراهۍ په لار باندې قیادت کړی ده او چا د هغې اتباع کړی ده نو دغه مخکني دا قائدین دي د گمراهۍ او د کفر او دا وروستني پسې د دوی ملګري دي دا اتباع دي دوی به څه ووایي دا وروستني چا چې تابعداري کړی اوس ټول دوزخ ته روان دي ربنا هؤلاء ای زمونږ ربه دا چې کوم خلک دی دا لیډران به یاد کړي اضلونا دیو مون گمراه کړي فآتهم نو ورکه دیو ته عذابا ضعفا من النار عذاب دو چند ورنا قال الله ورته ویل کل ضعف در ټولو د پاره دو چند دی در ټولو د پاره څنګه دو چند دی کافرانو ته خپل کفر او د نورو د گمراه کولو عذاب دو شو او دا چې کوم ورپسې وو د لیډران خو دغه شو دا چې کوم اتباع ورپسې وو نو دوی یو په خپل هم گمراه او بل لیډر ځان د پاره گمراه جوړ کړو په هغه پسې روان شوی وو د دې وجه نه عذاب د ټولو د پاره دو چند دی ولیکن لا تعلمون لیکن تاسو به نه پوهیږئ وقالت اولاهم لاخراهم اوبوي دا مخکني دي رستنوتا فما كان لكم علينا من فضل نشته تاسو لپاره په موږ باندې څه فضیلت فذوقوا العذاب نوسكي عذاب بما كنتم تكسبون په سبب د دې چې تاسو کوم کارونه کول دا غي په بدل کې ان الذين كذبوا باياتنا يقينا اغه خلق چې تکذیب کړی دی زموږ د آیتونو واستکبروا عنها او د هغې نه ځان اوچت ګڼلی دی لا تفتح لهم ابواب السماء نو کولاو به نه کړی شي د دیو دپاره دروازې د اسمانونو یعنې د دیو د عبادتونو دپاره د دیو د دعاګانو دپاره د دیو د روحونو دپاره ولا يدخلون الجنة او داخل به نه شي دیو جنت ته حتى يلج الجمل في سم الخياط تر دې چې ننوځي اوښه په سوم د ستنې کې
یعنی دا د محال نه کنایه ده چې دوزخ جنت ته تلل د دې د محال دی وکذلک نجزی المجرمین او د قرنګ بدله ورکو مون مجرمانو ته لهم من جهنم مهاد د دې د پاره د دوزخ نه یو بیچونه ده یو فرش ده و من فوقهم غواش او د پاسره د دې دوزخ نه ردیو غواش چې په سبا دیو پټیږي نه بړستنی وكذلك نجزي الظالمين ودقرن كي بدل وركم من الظالمين وتين مشركان وت والذين امنوا وخلق شي ما نرى ودي وعملوا الصالحات نيك عملوا نيك دي لا نكلف نفسا الا وسعها تكليف نوركم من هي چاتا داغد مگر داغد وسع ود طاقت مطابق اولئك اصحاب الجنه دا جنتيان دي هم فيها خالدون دي وبديك هميشي ونزعنا ما في صدورهم او رعوب باسمنگا ما اغسب في صدورهم چه دیو پر رونو کدی من غلن چه کم خیره او کم کناو کدورت و خبگانونو تجری چه بهیگی بمن تحتهم الانهار لان دید باگلو دیو نا نهرونا وقالو او دیو بوین چه کلا پا جنت کی پخپل زی کینی دا دیر لوی دا خوشحالی و رزبی اللہ دی دا خوشحالی متنصیب کی دیو بوی الحمد لله طول صفتون دا اللہ دا پار دی اللذی اغا اللہ هدانا لهذا چې موږ ته هدایت کړو د هغه عمل یعنی لعمل هذا اجره د دې عمل چې دای اجر دی دای ثواب دی وما كنا لنهتدي او نو موږ هدایت مندون کی لولا ان هدانا الله مگر کلام ته هدایت نه وکړه کچرته الله هدایت نه وکړه نو موږ خو خپل هدایت نشو مندلې لقد جاءت رسل ربنا بالحق بشکا راوڑیو رسولانو در رب زمونگا حق رشتی راوڑیو و نو دو او یو آواز براشی انتلکم الجنتو چی دغا جنتو او رستمو ها بی ما کنتم تعملون پا میراس که در کولی کی گی تاسو تا پا سبب دا اغی اعمالو چکم تاسو کول و نا دا اصحاب الجنتی او آواز بوکی جنتیان اصحاب النار ووروالو تا ان قد وجدنا ان قد وجدنا چی یقیناً من خوب مندل یعنی دیتا آنی مفسره وی مفسره چی دیتا تفسیر کهی چی منگا او مندل آغا سوچ وعدنا چی وعده کردی وزمون سر ربون ازمونگا رب یعنی سواب وادیر اصر کردی و حقاً رشتی نی نمون خواب مندل اجر ملو شو فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا دو آیا تاس او مندل آغا سوچ تاس ورب تاس سر رشتی نی وعده داغی کردی و قالو دیو بوی نعم او فأذن مؤذن بينهم نو از اعلان بو کی آزاد دلته اعلان ته وی نو اعلان بو کی یو اعلان کو انکه بینهم د دیو په مینس کی اللعنت الله علی الظالمین لعنت الله دی په ظالمانو باندې الذين يسدون دا ظالمان اغه کسان دی چې بندي خلق عن سبيل الله د لارې د الله نه یعنی د دین د الله نه ويبغونها عوجا او لټی طلب کوي په دې کې کوګواله کجی وهم بالاخره کافرون او اصل خبره دا ده چې د اخرت نه انکاریان دي وبینهما حجاب او د دې په منځ کې به یو یو حجاب یو پرده وي یو دیوال وي وعلى الاعراف رجال او په اعراف باندې بم سړي يعرفون كلا بسيماهم او پیجنی به هر یو د هر یو نه مراد هر یو د دې جنتیانو او د دوزخیانو دواړو نه یو تر ټول به پیجنی بسيماهم د دې په نخو باندې ظاهره خبره ده جنتیانو مخونه تک سپینو پړقېدونکي دي د دوزخیانو مخونه تک تورو سوځېدونکي دي نو پیژني بې ونادوا اصحاب الجنت و دی دا اعراف والا دا اعراف اصل کې د جنت او د دوزخ په مینځ کې چې کوم دیوال دی دا به څنګه وي په کوم ترتیب وي د دې کیفیت خو موږ ته نه دی معلوم خو دې ته اعراف ویلی کیږي په دې باندې به د قیامت پر ورځ هغه خلک ولاړ وي چې د هغوی نیکۍ او ګناهونه برابر شي نو نیکۍ یې دوزخ ته نه پرېږدي او هغه ګناهونه یې جنت ته نه پرېږدي او آخر کې به الله جنت ته لیږي انشاءالله ان سلام علیکم آواز به وکړي دا اعراف والا جنتیانو ته سلام ان سلام علیکم په تاسو د سلام وي لم يدخلوها دیو به ورته جنت ته را ننوتي نه وي وهم یطمعون خو دیو به تمه ساتي امید به ساتي و اذا صرفت ابصارهم او کله چې وګرځول شي د دیو نظرونه تلقاء اصحاب النار ور ولو طرف ته یعنی هغه طرف ته وګوري قالوا دیو ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين اي زمون غربا مگر زو مونگا یعنی مشامل و مونگا د ظالم قوم سره د کافران سره ونادى اصحاب الاعراف رجالا او دی دوزخ ته چې دی وګوري نو لیډران به په کټول وای دي
آواز به وکړي د اعراف والا رجالن هغه سړو ته غټان چې کوم غټ غټ خلک وري لیډران یعرفونهم بسیماهم دوی به پیژني د دوی په نښو باندې قالو اوبه وایي ما اغنا عنکم جمعکم ما اغنا عنکم جمعکم بچ نکو دف نکو ستاسو نه ستاسو هغه جماعت یعنی مال او اولاد چې وما كنتم تستكبرون او اغه سچ کم بار تاسو تکبر کو د ایمان د ایمان پرې خو هغه خودن تاسو نه ایست شي بچ نکو ها هؤلاء الذين آیا داغه کسان دي اغه جنتیان به وته داغه خلق دي اقسمتم چې تاسو به قسمونه خوړل لا ينالهم الله برحمه چې دیو ته الله ایست رحمت نه ورکی ادخلوا الجنه غوی ته خوندل ویل شو داخل شي جنت ته لاړل لا خوف علیکم چې نه به وي سیره په تاسو باندې ولا انتم تحزنون او نه به تاسو غمجن یي ونادى اصحاب النار او آواز به وکړي اور والا جهنميان چاته اصحاب الجنه جنتیانو ته ان افیذوا علینا من الماء چې راوبه وي په موږ باندې من الماء د اوبو نه یعنی لږې غونې اوبه او مما رزقكم الله یا دا هغه څه نه چې الله تاسو ته کوم رزق درکړی دی نو اوبه راکوي یا خوراک راکوي قالو جنتیان به ورته ووایي ان الله حرمهما على الكافرين یقینا الله دا دواړه اوبه او طعام دا دواړه حرام کړي دي په کافرانو باندې په منکرین حق باندې الذين دا لا اعلان دی الذين اتخذوا دينهم هغه خلک چې خپل دین یې جوړ کړی دی لهوا ولعبا تماشا او لوبه وغرتهم الحیات الدنیا او دوک کړی دی دیو لرا دی نزدی جون فالیوم ننساهم نن روز به موږ دیو هیر کو یعنی پور کې به پریدو کما نسو لقاء یومکم یومهم هذا لکه څنګه چې هغوی هیر کړو ملاقات د دې نننۍ ورځې وما کانو بآیاتنا یجحدون یعنی موږ دیو هیر کړل کما نسو لقاء یومهم هذا او بل وكما جحدوا يعني لك السنجة تديو إنكار كرهو وما كانوا بآياتنا يجحدون وكم تديو زم داياتنا إنكار كاو يعني لك السنجة تزم داياتنا إنكار كاو ندي سمعم ديو هير كرا ولقد جئناهم بكتابنا ويقنا راورا ومعم ديو تا كتاب قرآن كريم فصلناه بيان كرا دي معم دل را يعني حلال وحرام خو بد دا طول رسم بيان كرا دي على علم سره د علم نه یعنی زمون دا هر څه زمون په علم کې دي د خپل علم نه بیان کړی دی خدن هدایت دی او رحمت دی لقوم یؤمنون د پاره د قوم چې هغوی ایمان راوړي هل ینظرون الا تأویله دوی انتظار نه کوي مګر د دې د انجام یعنی قرآن کریم چې څه خبر ورکړی دی چې بیا قیامت راځي نو دوی د قیامت انتظار کوي یوم یأتی تأویله کله چې راشي دغه انجام د دې خبرو يقول الذين نسوه نبو يغكسان چاچ دا هیر کړو من قبل الذين مخکي قد جاءت رسول ربنا بالحق نن بچغه کی دیو یقینا راغلیو زمون د رب رسولان په حق نو بیا به فهل لنا من شفعاء نو آیا شتر زمون د پاره سوک سفارشیان فیشفعوا لنا چې زمون سفارش وکي او نو رد یا مون واپس کړه شو دنیا ته فنعمل غیر الذي كنا نعمل نو مون عمل وکو سیوا د اغه نه چې مون مخکې کوم عمل کو نه د شرک او د کفر عملو قد خسروا انفسهم الله فرمای دیو تاوان کړي دي نه هلاک کړي دي خپل زادونه وضل عنهم او رک شو د دیونه ما هغه سکانو یبترون چې دیو د زاد نه جوړول ان ربکم الله یقینا استاس رب الله دی الذي أغرب خلق السماوات والأرض چې پیدا کړی دی اسمانونو زمکا فی ستة أيام په شپږو ورځو کې ثم استوى على العرش بیا مستوی شو په عرش باندې نو په عرش باندې څنګه مستوی شو دا ثم استوى على العرش الله په عرش باندې مستوی شو نو مستوی کېدل معلوم دی برابر شو په عرش باندې په خپل تخت باندې دا معلوم دی لیکن د دې کیفیت غیر معلوم دی او په عقل کې نشتی راتلی موږ نه لیدلی دی نه مسکړی دی نه یې مثال شته او ایمان پرې فرض دی او د دې نه سوالونه کول بدعت دی او دا که څوک سوال وکړي چې د دې موږ ته پته نشي لګېدی کیفیت یې نشي معلومېدی نو الله بیانول ولي نو الله ځکه بیان کړه چې دا یو حقیقت دی چې دا هر څه شته دی
او الله په عرش باندې مستوی دی، عرش کرسی لوح قلم ټول شته د دې لپاره زموږ په عقل کې راځي که نه راځي. الله د دې خپل ټول کینګډم او د دې بادشاهت یو دندلا سا تصور مونږ ته خو راکړي که نه چې پته ولګي بره څه شی شته دی. نو د هغې بیان چې څومره په عام فهم انداز کې کیدای شي قرآن کریم هغه کړی دی او کیفیت یې مونږ ته نشي معلومېدی، نو مونږ به څه وایو؟ الله په عرش باندې مستوی شو. څنګه مستوی شو؟ کما یلیق بشأنه، څنګه چې د هغه د شان سره ښایي. دا چې کومې خبرې همدسې دي د عرش په باره کې چې زموږ په علم معلومېدی نه شي، نو مونږ به دا وایو د الله لاس دی، د الله خپه ده. نو څنګه؟ کما یلیق بشأنه، څنګه چې د الله د شان سره ښایي. یغشی اللیل النهار، پټی شپې لره په ورځې باندې. یطلبه، او طلب کوي بینې بیا دا ورځ په دې شپې پسې راځي. حسیسا، په تیزۍ سره. والشمس، او پیدا کړی دی الله نور والقمر او سپوږمۍ. والنجوم، ستوري. مسخرات بامره، چې دا تابع دي د الله په حکم باندې، د ټول داغه تابع دي. الا خبردار له الخلق والامر، تخلیق داغه لپاره دی نو امر هم داغه دی. نو څوک چې تخلیق کوي حکم به داغه چلیږي. دا نه چې دنیا پیدا کړې الله ده، حکم به پکې تلین نه او د مرکس او د بل او د بل چلیږي د الله د باغیانو. نه نه، حکم به هم د الله چلیږي. تبارک الله رب العالمین، څومره برکت والا دی رب الله چې رب العالمین دی. تبارک دا صیغه د معنا ډیر برکت والا دی. الله چې رب العالمین دی، پالونکي د مخلوقاتو دی. ادعو ربکم، رابلئ خپل رب تضرعا وخفیه، په عاجزۍ وخفیتن او پټ. انه لا یحب المعتدین، یقینا الله نه خوښوي د حد نه تجاوز کوونکي په دعا کې. ولا تفسدوا فی الارض، او تاسو فساد مکوئ په ځمکه کې. بعد اصلاحها، پس د اصلاح د دینه یعنی ځمکه ټیک وه تاسو مه خرابوئ. ودعوه، الله رابلئ خوفا وطمعا، سره د یرې نه یعنی د هغه د عذاب نه د یرې سره. وطمعا، او د هغه د رحمت د امید سره. ان رحمت الله، یقینا رحمت د الله قریب نزدې دی. من المحسنین، نیکوکار خلکو ته. وهو الذی، یو د الله هغه ذات دی. یرسل الریاح، چې رالیږي هواګانې. بشرا، زیره. بطور خوشخبری. بین یدی رحمته، د خپل رحمت نه مخکې یعنی د باران نه مخکې. حتی اذا اقلت سحابا، تر دې چې اوچتې کی دا وریزې دا هواګانې. سحابا، وریزو لرا. سقالا، درنې د اوبو نه ډکې او د بړاس نه ډکې وریزې دا هواګانې اوچتې کی. سقناهو، نو بیا یې مونږ شړو. لیبل دی میتن، هغه وچ کلي ته. وچ نه مراد چې هغه شړي، باران پرې نه شوی بنجري. فانزلنا، نو راولېږو مونږ بهی په دغه خار باندې، په دغه ځای باندې. الماء، اوبه یعنی باران. فاخرجنا به، نو راوباسو مونږ د دې په ذریعه باندې. من کل الثمرات، هر قسم میوې. کذلک نخرج الموتا، دغه رنګې به راوباسو مونږ مړي هم راپابسو. لعلکم تذکرون، د دې دپاره چې تاسو نصیحت واخلئ. والبلد الطیب، او هغه خزمکه. یخرج نباته باذن ربه، روزی د هغې شینکه د خپل رب په حکم باندې. والذی خبث، او هغه ځمکه چې هغه خرابی. لا یخرج الا نکده، نو نه روزی شینکه د هغې الا نکده، مگر ناقص بیکار. کذلک نصرف الآیات، هم دغه رنګې بیانو مونږه آیتونه خپل لقومی یشکرون، د پاره دغه قوم چې هغوی شکر کوي. لقد ارسلنا نوحا، د دې ځای نه د انبیاو سرګذشتونه شروع شو، چې د دې خبرې تاریخي ثبوت دی چې کوم قومونه په ځمکه کې د فساد ارتکاب وکړي او د خپل رسولانو د اصلاح دعوت رد کړي او د هغې دروغجن وګڼي، نو الله هغوی د ځمکې د مخ نه ختموي. لقد ارسلنا نوحا، یقینا لیږلی و مونږ نوح علیه السلام الی قومه، خپل قوم ته. فقال، نو ده وویې، یا قوم، ای زما قومه. اعبدوا الله، د الله بندګي وکړئ. ما لکم، نشته تاسو دپاره من اله، هیڅوک معبود غیره سوا د الله نه. انی اخاف، یقینا زه یریږم. علیکم، په تاسو باندې. عذاب یوم عظیم، د عذاب دغه لویه ورځې چې د قیامت ورځ ده. قال الملأ من قومه، نو اوویل سردارانو دده د قوم نه. انا لنراک فی ضلال مبین، یقینا مونږ وینو تا لره په ښکاره ګمراهۍ کې، یعنی ته ګمراهۍ.
پیغمبر ته وی قال هغه ورته وی یا قوم ای زما قوم لیس بی ضلاله نشتره ما باندې گمراهی دې زه گمراه نه یم ولكني رسول من رب العالمين لكن ذا رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي ذا رسول تاسو ته پیغامات د خپل رب وانصح لكم او ذا خير خواهيكم ستاسو واعلم ذا پويگم من الله دا الله دا طرفنا ما پاغس بان الله تعلمون جي تاسو بنا پويگي او عجبتم اي تاسو تعجب كوي تسخ دينا أن جاءكم ذكر من ربكم چه تاسو تستاسو دا رب دا طرفنا يو نصيحت راغلي دي على رجل منكم پا يو سڑي باني چه ستاسو دا جنس نده لينذركم دي دا پارا چه ويري تاسو دا عذاب دا اللانا ولتتقو دي دا پارا چه تاسو زان بچ كي دا غد عذابنا ولعلكم ترحمون او دي دا پارا چه تاسو باني رحم وشي فكذبوه نو ديو دا غد تكذيبوكو فأنجيناه نو نجات ورکومنګ غتا والذین معه او سوق چې دا غسر ملګریو د طوفان نم نجات ورکو واغرقنا الذين كذبوا بآياتنا او غرق کړل موږ هغه کسان چې تکذیب کړو زموږ د آیتونو انهم كانوا قوما عمین یقینا دا رون قوم وړاند خلکو والى عاد اخاهم هودا او لګلو موږ عادیانو ته د دې ورور نسبی ورور هود علیہ السلام قال غورتوی یا قوم اعبدوا الله ایز ما قوم دا اللہ بندگی وکی ما لکم من اله غیره نشتر تاسو دا پارا حسوک معبود سوا دا اللہ نا افلا تتقون آئے تاسو دا اللہ دا عذاب نیاری گئی نزاد نبچ کوئی قال الملأ الذين كفروا من قومه نؤول سردارانو دا اغی کسانو چکم کفر کرو دا قومنا انا لنراك في سفاهة یقینا منگا گورو تالرا پا بے وقوفی کی نی پیغمبر تا بے وقوف وی و انا لنظنک من الكاذبین او یہ منگا تابان گمان کو دا دروغ جن قال آغا ورتوی یا قوم ایز ما قوم دا داعی کردار و انداز دے دا پیغمبران و انداز تا گو رہی کنا ایز ما قوم لیس بی صفاحتن پا ما بانی بے وقوفی نشتر یعنی زقا مقل نیما ولیکنی رسول من رب العالمین لیکن زی رسول دا رب العالمین یما او سره پر راغلیم وبلغکم رسوم تاسو ته رسالات ربی پیغامات د خپل رب و انا لکم او زه ستاسو دپاره یم ناصحون امین خیرخوا او امانتدار خیرخوا څه یمه چې تاسو توبې طرف ته رابلمه او د رسالت کې امین یمه چې څه الله راکړي دي نو همهقه تاسو ته رسومه او عجبتم آیا تاسو تعجب کوئ د دې نه ان جاءکم ذکر من ربکم چې تاسو ته راغلی دی نصیحت ستاسو د رب د طرف نه علی رجل منکم په یو سړي باندې نازل شوی دی یعنی ستاسو له جنس نه دی لینذرکم چې هغه ویری تاسو واذکرو او یاد کئ اذ جعلکم خلفاء کله چې ګرځولی تاسو الله خلیفه ګان من بعد قوم نوح د نوح علیه السلام د قوم نه پس هغه د ځمکې د مخ نه ورک کړه تاسو د هغې خلیفه ګان جوړ کړئ د هغې په ځای راوستئ وزادکم فی الخلق بسطتن او زیات درکړې ډېرې درکړې تاسو ته پراخي د سچې نیپ مالم درکړې ده او قد قامتم دنګ دنګ یې درکړې ده فذكروا الا الله نو تاسو یاد کړئ نعمتونه د الله احسانات د الله لعلکم تفلحون دې د پاره چې تاسو کامیاب شئ قالوا دی وی اجئتنا آیا ته مونږ ته راغلی لنعبد الله دې د پاره چې مونږ د الله عبادت وکړو وحده یوازې ونظر مونگا پریدو ما کان یعبدو آباؤنا آغا سچ پلار نکز مونگ داغی عبادت کو بوتان فأتنا بما تعدنا پیغمبر توی راولت مونگ تا آغا س فأتنا بما راولت مونگ تا آغا عذاب تعدنا چطر آغی نمو دمکی راکے مونگ تا ان کنت من السوادقین کترشتینی من اس درشتینو نئی یعنی کترشتینی قال ناغا ورتوی قد وقع علیکم من ربکم یقیناً لازم شوی دی واجب شوی دی په تاسو باندې ستاسو د رب د طرف نه عذاب در باندې راځي سشه رجسون رجسون معنی عذاب وغضبون او غضب د الله په تاسو لازم شوی اتجادلوننی آیا تاسو زما سره جګړې کوئ فی اسماء په نومونو کې سمیتموها انتم چی خودی دیغت تاسو و آباؤکم استاسو پلار نکه ما نزل الله بها من سلطان ندر علی گلی اللہ پا غیبانی حس دلیل فانتظرو نو تاسو انتظار کوی انی معکم من المنتظرین یقینا زد تاسو سر انتظار کوون کیم
فانجيناه نجات ورکم منگا دتا والذین اغی کسانو تا معاہو چی دا سرو برحمت مننا پا رحمت بند خپل طرفنا وقطعنا و پریکڑل منگا دابر الذین کذبو بی آیاتنا جرڑ داغی کسانو چاگی زمدایتونو تکذیب کرو وما کانو مؤمنین او دو اغوی ایمان روڑن کی و الی سمود اخاهم صالحا او لیگل او منگا سمودیانو تا داغی ورور صالح علیہ السلام نسبی ورور قال غورت ویلو مغه د پیغمبرانو یو خبره ده یا قوم ای زما قوم اعبدوا الله دا الله بندگی وکي ما لكم من اله غيره نشتری تاسو د پاره هیڅوک معبود سوا د دنه قد جاءتكم بينه من ربكم یقینا راغلی د تاسو ته بینه واضح دلیل ستاسو د رب د طرفنا یعنی زما د رښتینی پیغمبر کېدو هذه ناقه الله لكم آیه دا اوخه د الله ده ستاسو د پاره نخه د زما د پیغمبري د معجزې په تور فزروها دوست دا نخه ستاسو د مطالبه مطابق راغله فزروها تاكل في ارض الله نو تاسو دا پریدی چې خوري د الله په ځمکه کې ولا تمسوها بسوء او تاسو مرسوي دې ته هیڅ تکلیف فياخذكم عذاب اليم نو وبنسي تاسو لره دردناک عذاب واذكروا او یاد کړئ اذ جعلكم خلفاء چې کله هغه تاسو ګرځولي خلیفګان جانشینان من بعد عاد پس د قوم عادنا وبوأكم في الارض او تاسو ته ځای درکړی دی په ځمکه کې تتخذون من سهولها تاسو جوړوئ د دې په هموارو ځمکو کې قصورا قصرونه غټ غټ محلات وتنحتون الجبال بيوتا او تاسو تراشئ د غرونو نه کورونه ځان دپاره فاذكروا آلاء الله نو تاسو یاد کړئ نعمتونه د الله دا الله د قدرت کرشمه ولا تعسوا في الارض مفسدين او تاسو مگرزي پس مکه کی فسادیان قال الملا الذين استكبروا اول سرداران دا غی کسانو چې کوم تکبر کړو من قومه د د قومنا للذين اغی کسانو ته وی استضعفوا چا غی کمزوري ګڼل شو نه کمزور طبقه والو لمن امن منهم دا سوکو دا د دې بدل دی دغه سوکو هغه سوکو چې ایمان راوړو د دیونه اتعلمون دیو ته سوی دی لیډرانو مشرانو آیا تاسو واقعی په دې خبره پوهیږئ ان صالح مرسل من ربه چې صالح علیه السلام د خپل رب د طرف نه پیغمبر راغلی دی قالو غوی انا بما ارسل به مؤمنون وی مون په هغه څه باندې چې دی په هغې رالیږلی شوی دی موږ ایمان راوړونکي یو قال الذين استكبروا ويل لغي كسانو چې کوم تکبر کړو ان بشک مونږ بل لذي په هغه سبانه امنتم به چې تاسو په ایمان راوړې کافرون انکاریان یو نه منو فعقروا الناقه ندیو هلاک کړو خو وعتوا عن امر ربهم او دیو سرکشی وکړه د خپل رب د حکم نه وقالو دیو ویل یا صالح اے صالحه ائتنا راولت مت بما اغس تعدنا چې ته مونږ یاره ان كنت من المرسلين کته واقعي پیغمبري فاخذتهم الرجفه نو ودي ول دیو لره زلزلي فاصبحوا في دارهم جاسمين نو وګرځیدل دیو په خپل کور کې جاسمين مړشوي پړ مخې پراته فتولى عنهم نو واپس شو د دیو نه صالح علیہ السلام وقال ویل یا قوم ای زما قوم لقد ابلغتكم رسالة ربی یقینا ورسو ما تاسو ته خپل رب پیغامات یعنی پیغام چې ما کوم راوړو ونصحت لكم او خیر خواهی می وکړه ستاسو ولکن لا تحبون الناس وحین لیکن تاسو نه خوښوئ خیر خواهی کوونکی ولوط او لیگل او مونږ لوط علیہ السلام اذ قال لقومه کله چې دوی ویل خپل قوم ته اهل سدون ته اتاتون الفاحشه اي تاسو رازي دسي به حيايته ما سبقكم بها چې مخکيواله نه لیکړه د دې من احد هچا من العالمين د ټول مخلوقاتنا انكم لتاتون الرجال شهوه يقينا تاسو رازي ناري نو ته د شهوت سره من دون النساء د خزنه بغیر بل انتم قوم مسرفون بلکې تاسو دسي قوم یی چې د حد نتجاوز کوونکی وما كان جواب قومه او نو جواب د قوم د الا ان قالوا مگر دا چې وی اخرجوهم من قريتكم وي ابا سيدو د خپل کلينا انهم اناس يتطهرون وی دا دسی یو قوم د خلق دی چې ځان نړیر پاک باز جوړ کړی دی
فانجیناه نو نجات ورکوم گدت و اهله د اهل تهم الا امراته مگر د خزته ام نجات ورنکو کانت من الغابرین دا و پات کی دن کو کی و امطرنا علیهم مطرا او نازل کو مون پدیو بانی مطرن باران اند کانو باران ام پی ورو فانظر نو گور کیف کان عاقبت المجرمین سنگو انجام د مجرمانو و الى مدین اخاهم شعیبا او لیگل او مونگا اهل مدین تا دا دیورور شعیب علیه السلام قال اغورت بی یاقوم اعبدوا الله اے زما قوم دا اللہ بندگی وکی ما لکم من الہ غیرو نشتر تاسو دا پار حسوک الہ سوا دا دی اللانا قد جاءتکم بینت من ربکم یقنان راغل الی تاسو تا واضح دلیل ستاسو دا رب دا طرفنا فا اوفو الکیل والمیزان نو تاسو پورکی پیمانه او طول ولا تبخس الناس اشیاءهم او تاسو مکه موید خلکو نه داغوی سیزونه یعنی په داغوی په حقونو کې کمی مکوی ولا تفسدوا فی الارض فساد مکوی پس مکه کې بعد اصلاحها پس د اصلاح راغی چې مخکې هغه ټیک و ذالکم خیر لکم دا ستاسو لپاره غوره ده ان کنتم مؤمنین که تاسو مؤمنان یې ولا تقعدوا بكل صراط و بيوة نسيتكو مكيني فهر لاركي توعدون چه خلق يروي و تصدون عن سبيل الله او تاسو منكوي خلق دا الله دا لارنا ان دا الله دا ديننا سوكو من اغسوك آمن به چه چاپ دي بني ايمان راوڑه ده و تبغونها عوجا او لطوي تاسو بده كي كوغوالي وذكرو او یاد کی از کنتم قلیلا کل چه تاسو لگوی فکسرکم نو اللہ دیر کڑی وانظرو او گوری کیف کان عاقبت المفسدین سنگو انجام دا پساد کو انکو یعنی دا قوم لوت آخری انجام سو و ان کانت وائفت منکم او اگر چه دی وڈالا ستاسونا آمنو باللزی ارسلتو بیهی چو یاغی ایمان را وڈے دے اغسبانی چکم بانزرا لگلے شویم و طائفة لم يؤمنوا او بل ډل د چاغي ایمان نه دی راوړی فاصبروا صبر وکي حتى يحكم الله بيننا چکل یعنی داغي پوری چکل فیصله وکي الله زمون په منس کې یعنی دا الله د فیصلې کولو پوری زمون په منس کې تاسو صبر وکي وهو خير الحاكمين او دا الله ډیر ښه فیصله کوونکی دی قال الملأ الذين استكبروا ولغ کسانو چ هغه سرداران دغه کسان چې هغوی تکبر کړو من قومه د ده د قوم نه د شعیب علیه السلام لنخرجنک د دې خبرو په جواب کې وایي لنخرجنک یا شعیب خامخا موږ به تا وباسو ای شعیب والذین هغه کسان آمنوا معک چې تا سره ایمان راوړی دی من قریتنا زموږ د کلي نه او لتعودن فی ملتنا یا به تاسو واپس کیږئ یعنی داخلیږئ به زموږ په دین کې قال هغه ورته وی اولو کنا کارهین اگر که پا مونگ بانی با زبردستی کیگی یعنی زبردستی با مونگ گرزولی کیگو قد افترین علی اللہ کذبن یقینا مونگ بترلی پا اللہ بانی دروغ ان عدنا کچر تا که مونگ واپس شو فی بلتکم که مونگ داخل شستاسو پا دین کی مونگ بسیو مونگ پا اللہ بانی دروغ ترلی بعد از نجان اللہ منها د دین پس چې الله مونږ ته هغه نجات را کړی دی وما یکون لنا او نه دی مناسب زموږ دپاره ان نعود فیها واپس کېدل ستاسو په دین کې واپس کېدل نه و خو دا د دې قوم خیال و چې د پیغمبرۍ د اعلان نه مخکې شعیب علیه السلام زموږ په دین باندې و حالانکه داسې نه وه الا ان یشاء الله مگر دا که وغواړي الله ربنا چې هغه زموږ رب دی وسع ربنا کل شیء علما او پراخه دی رب زموږ په هر شي باندې د علم په لحاظ سره یعنی زموږ د رب علم په هر شمس باندې حاوی دی علی الله توکلنا خاص په الله باندې مونږ ډاډه یو رب نفتح بیننا ای زموږ رب فیصله وکړه زموږ په منځ کې و بین قومنا بالحق او زموږ په منځ کې او زموږ د قوم په منځ کې په حق باندې و انت خیر الفاتحین او ته ښه فیصله کوونکی وقال الملأ الذین کفروا او ویل سردارانو داغی کسانو چې کوم کافرانو من قومه د دې شعیب علیه السلام د قوم نه لئن اتبعتم شعیبا که چېرته تاسو د شعیب خبره ومنله انکم اذا لخاسرون نو تاسو به په دغه وخت کې ډیر سخت تاوانیان یې فاخذتهم الرجفه نو ونیول دیو لره تندر رجفه زلزلې ته وایي ونیول دیو لره زلزلې یو زلزله راله فاصبحوا في دارهم جاسمين وغرزيد الديو بخبل كورنوكي
جاسمین پړ مخې پراته مړه شوي الذین کذبوا شعیبا هغه کسان چې هغوی تکذیب کړی و د شعیب علیه السلام یعنی هغه ته دروغجن ویلي وو که الم یغنو فیها داسې شو لکه چې دې واړو دلته اوسېدلی نه وو الذین کذبوا شعیبا هغه کسان چې تکذیب یې کړی و د شعیب علیه السلام کانو هم الخاسرین و هغوی تاوانیان فتول عنهم نو شعیب علیه السلام د دې نه واپس شو وقال ویویل یا قوم ای زما قوم لقد ابلغتکم یقینا ما تاسو ته ورسول رسالات ربی پیغامات د خپل رب و نصحت لکم او ستاسو خیر خواهی مې وکړه فکیف آسا نو زه به څنګه خفه شم علی قوم کافرین په قوم کافر باندې وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین نن چونکه د جمعې ورځ ده نو د جمعې په ورځ باندې به مونږ انشاءالله د یولسو بجو نه د دولس یا لس منټه د پاسه دولس یا په باندې دولس پورې زیات نه زیات سبق وایو انشاءالله العزیز او بیا به د جمعې د لمانځه لپاره تاسو تیاری کوئ تیاری به کوئ نو د جمعې په ورځ به زموږ سبق هم دومره ګنټه یا سوه ګنټه دې نه به زیات نه وي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله تمغل دي قرآن دي زدقل توفيق راك تصمر خلق دي قرآن تا پا طول دنیا کی پا گوٹ گوٹ کی پا یوزی بلزی کی ناس دی ناری ناز زنانا لوی وار رب زلجلال کی ناس تل دا دیو کارو وخور کول دا دیو کارو مهربان رب هدایت کول ستا کار دی دا قرآن زلونو تا کزول ستا کار دی د دې ټولو لویو وړو زړونو ته دا قرآن کریم کوس کا دا زموږ د ټولو د زړونو بهار وګرځوه او دې باندې د عمل کولو موږ له توفیق راکړه دا قرآن زموږ په ژوند کې زموږ په دې کور کې زموږ په خپل ټول بدن باندې په دې ټوله معاشره کې د دې احکام په موږ باندې نافذ کړه الله د دې قرآن په برکت باندې موږ د هر قسم عذابونو تکلیفونو مصیبتونو مشکلاتونو په خپل امان او خپل حفاظت کې وساته وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله.